چا چې د نکاح طاقت وي هغه د نکاح وکړي. ولې د نکاح دوه غټې پیدې دي. فإنه اغض للبصر واحسن للفرج. دا نظر ښکته کوي، د نکاح سره نظر ښکته کیږي. نن چې په معاشره کې حیا ورکه ده، بنیادي وجه دا ده چې اولاد له پټې باندې نکاح نه کیږي. فإنه اغض للبصر. د بچی نظر ښکته کول غواړي چې د نظر ښکته شوې، دا په تبلیغ نه ښکته کیږي، دا په علم نه ښکته کیږي، دا په حج او په عمره نه ښکته کیږي. فلیتزوج. نبی علیہ السلام فرمائی دی نکاح کی فإنه اغض للبصر. دا نکاح چې دا ښکته کون کې د نظر ده. واحسن للفرج. او دا محفوظ کی شرمګاونه، زیناونه به ختم شي. که نکاح په ټیم شروع شوله، په ګرانټۍ سره د معاشرې نه به زینه ورکه شي. چې کله نکاحونه په ټیم کې، او دا یاد ساتئ چې کومه علاقه کې مهر سیوا شي هغې علاقه کې به زینا عام شي. مهرونه به نه سیوا کوي، بیا به د نکاح دروازه به بندیږي نه. چې د نکاح دروازه بندیږي نه، بیا به زیناونه عام کیږي. او ومن لم یستطع، نبی علیہ السلام فرمائی د چا چې طاقت نه، د نکاح طاقت د کومو ځوانانو نه وي، فعلیه بالصوم.